دای ټول ټول د پیچه نه هم اسه سامنے راوړه ناراض راسی کنا را راسی نه لړن دی کنا دا ګور نه را راسی خپل پنیشمنت وکا کم پنیشمنت وکم دا او بچ شوټ کې او بغاړه کې څنګه شوټ کوم دا خدای نه یو وخت به کورسۍ کې کټمال کیږي کنه ها صاحب کی زه شم نیچه جاو ها نیچه څه وکم سرته ها دای دای ټولاسه کا دای ټولاسه کا ربر بند لري ربر بند وا چې شابه ته تاو کوم ربر بند خو نشته خو څه خو به ته تاو کوم څه به بند تار به ته تاو کوم کنه ها اوس پڅه وکم نا ټول دلته نه هم اسه اخلا دلته نه ناراضی کنه دا وګوره را راسی نه دا کوم شي شی وکا کوشش وکا راضی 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 دلته به تړل نشی کنه کم دې نه را راسی دا راضی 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 دا وګوره لاند دی کنه دومره غټ نه دی کنه دا راضی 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 بولا کا بولا نه دای دای خوان نه کی دای خوان نه کی نه کوم نه دای پنیش نه نه ونه دا لدا چی شی جوړ کړه اوکی دا دا کی زه شا پاتہ کوس ټوګه څه دا اوکې په شیشه بهر کې موبایل اسې پنځ دې پرېګدا د شیشه نه بهر ته اسې وکړه څنګه وکم شیشه نه بار او بو په خولا واچوا اسه شیشه نه بار اسه شوت موبایل موبایل واخ نه اسه نه سلولي سلولي توف ما کوا اس سلولي اسه وکا چې شوټ اسه چې توزلي یور انټرنیټ از نوټ اوکي توزلي زيبا از سيبا انټرنیټ اټس اوکي انټرنیټ خو صحیح دی فرندز ما انټرنیټ صحیح دو څوک څوک چې دلته ناستي او بٹن مې سر غوړ انټرنیټ دې صحیح دی مړې کم دې غلط خونه دې اسه ام ثانک یو سوفیا جان ثانک یو سو مچ اسه اسه ام او بوتل او چوا سه سلو شوټ کا خرابه خرابه هسته ولا ای ته پنیشمنت وکا زه بند کم واپس راځم شاید را بل ټول دریم اس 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 لاندې ګورا سلو سلو اس په سپیډ ما کاوا سپیډ ما کاوا نو ځان باندې را باندې بیا ماړا ولې کنه سلو څنګه میرا نه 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 منم نه منم نه منم نه منم تو صبر کا زی انٹرنیٹ بند کم واپس رازم اوکی ویٹ تو تو بل سو کی ما جگہ وا بلا کا سو کم رو چت کم تراشا تا تا ز سارا پوری کی نم وعلیکم السلام ټول ته سلام دا ډبل ټیپ کو زرګه ټول ډبل ټیپ کو وعلیکم السلام اباد سه یار